بلبل مينم دغول نغوسيخ چې بلبل مينم دغول نغوسيخ دي د دت سري مين ګوګل نغوسيخ دي او بني ادم د دې نه هیڅ هم زده نه کړی بني ادم د دې نه هیڅ هم زده نه کړل چې اصلي او بل یو بل نغوسيخ دي بني ادم د دې نه هیڅ هم زده نه کړل چې اصلي او بل یو بل نغوسيخ دي او مين هغه چې بلا لجنان واخلي او مين هغه چې بلا لجنان واخلي مين ندي چې اور بل نغوسيخ دي من مين هغه چې بلا لجنان واخلي مين ندي چې اور بل نغوسيخ دي او زمانہ نن د درویش دلداری نکړي زمانہ نن د درویش دلداری نکړي خو سبا به غزل نه غوسه اخلي زمانہ نن د درویش دلداری نکړي خو سبا به غزل نه غوسه اخلي کلام دې لږ د خپل ذات د دیوالونو نه بهر وځه لږ نخل ذات دتی ولوننا بحر روزا ندانا بخشا دخوبوننا بحر روزا منا دی او بکارا جون پا گولستان کی دولفت بولنا بکارا جون پا گولستان کی دولفت بولنا مکر ازغی دنفرتوننا بحر روزا منا دی او دا د دو روزو زندگی د چا پکار را دا د دو روزو زندگی د چا پکار را ولا لکه خوشبوشا د ګلونو نه بهر را وځه ډیر ښه دا د دو روزو زندگی د چا پکار را ولا لکه خوشبوشا د ګلونو نه بهر را وځه ته د انا بادام کې غیر هیڅ څه نه لري تر د انا بادام کې غیر هیڅ څه سیت نه لري لکه سپوږمۍ د اسمانونو نه بهر راوځه تر د انا بادام کې غیر هیڅ څه سیت نه لري لکه سپوږمۍ د اسمانونو نه بهر راوځه او حور غلمان او جنتونه نعمتونه ستاسو ګورې غلمان او جنتونه نعمتونه ستاسو لکه آدم د جنتونو نه بهر راوځه ګورې غلمان او جنتونه نعمتونه ستاسو لکه آدم د جنتونو نه بهر راوځه او درویش شیبا د خپل دور د محبت تفسیر خو درویش شیبا د خپل دور د محبت تفسیر خو لکه معنا اوس د لفظونو نه ډېر ښکلی کړه.